څنګه های سټریټ نارت ته د دکان دی او دا دلته د مایو دکان دی زبې ته ورنه نو زم او نن تاسو ته خبره کوم دا د مایان څنګه سو قسمه او څنګه دا څنګه یو د افغانستان یو رور دی هغه دا کاروبار کوي څنګه شر دی فاروق نوم دی او د لغمان د افغانستان دی سونه چې په جوسه خپل دی دونه په جبه خپل دی خبرې وسره فن کوي او در زډیر راځم او دا د سر دغه دی او چې کوم دی نو دا د دکان چاله ډیر مزدار د میانو زنن د سر په میانو باندې خبره کوم چې ردس سو قسمه خرسي او څنګه خرسي د هر مېي خپل سره خاصیتونه دي سه کوالټي دي سپکه خوبي دي سه خوګواله دي او کم خلک کم خوخه دغه په دنیا کې مختلف خلک دي د مختلف خلکو مختلف مې خوخه د ټولو خلکو یو مې نه دي خوخه نو دغه ماته دغه خبره کوي خپل السلام علیکم او دا چې کوم دی نو دا تقریبا بس ټول سونه لاول تر سر سری وي او 15 سال قسمه بر سره پنځه سال یو قسمه دي کنه پنځه سال یو قسمه لري سر مې دي او اخسي باز دی ښا دا سی برینګ دی خدای دا چې کوم دا سی باز او دا سی برینګ او دا پامپلیټ ورتوي پامپلیټ ورتوي ها او دیتا پامپلیټ دیتا دیتا وایټینګ وای کیپټن ها کیپټن دغه ته وای ها دیتا کیپټن وای ها دیتا چې وای دا کین پیش ما دا ها کین پیش دغه خالي یو ورډو کې دا نور ټول واخا دا ها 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 دا بالکل لکه نور څه دا پملا دا ورډو کې دا پکې نور یو ورډو کې دا ملا دا سناپر دي دا ها دا تروالي ورتوي ها دا سي دا ريد برین دا ها چونا دا ها سنافر دی ها براکو درا ها گری مالید دا ها کوری دا ها روحو دا ها روحو کروکر دا ها اپتوپوس دا دیتا سوی اپتوپوس ها سکیت دا ها سکیت دا او زنگیتا پرون وردوی ها دا سی کٹر فیش ها جاپانی سنافر جانی اپیر فیش سیپر ها سالمان سالمان دز سلایس دا داس سلایس داس سلایس ولا دي دا پلیټ ولا دي بونس ته پکې ها هول قسم یو دا انډین مشروم ها اوکې دا سپین دا سنافر دی ها او دا دا دی بی بی جک او دا دا پامپریډ سیلور پامپریډ او دا سی دی دا کرام ها کرام کرام دا شان دی دی او دا کرام دا ډیر پاتې ها او دا دا کانی سی دی دا کانی دی دا غوې دا ای ایستا وای دګینن وګبکی دا خلک خوري دی مرا لا پاره خدام لا دغه دغه پاره خدام لا دغه دغه پاره مازور غونډې دا خوري ډیر خلک مرا لا پاره ها دګ دن دا پرې کې او بیا به تیر وباسي چاکو باندې خلاص دګ وګبکی دی وګبکی ها دا وبې دې تر څو مې ویډیو ها دا کانی دی ها دا چې کړنګ ناری کی چور ورته دا چې دې ته مسل ور دا خو څه دغه دی څه دغه دانی دی دا اونځه وګو ما یې نه اونځه ها دې ته لابستا وای دې ته دې ته ها کاټ 3 13 13 دا کراب دی ها دا کراب دی ها دا انچو بیس دی ها او دا 65 دا دوه قسم مایانو چې دا تاسو ته دا غره ته وکړو مایانو شو کنه لیر دي دا ټول چې کوم دی 65 کلمې پله نو زموږ دا دا ماین سي دي دا ماین سي دي دا بي جاکا او دا اندن مکرن دا جاپاني دا اندن دي په خي ها او دا ماین سي دي دا اندن دي په خي ها دا ريس نه فر سي دي او دا دا سي دي دا توريم خلک دي په خي ها او دا سي دي ترافي توريم او دا سلمان د مون خلک پوری دا ها د مون وتا چې پښتانه شه پوری او دا سي باس ها سي باس کړه سم ما خو ها
نور دغه ال شام نشته دا اندم علاقه دا نه او په ستانه دا خوري په ستانه زیات نه کده مو په خپل لګه دا سلمان ډیر خورو دا سی باس څنګه دا قسم زو طبيعت کوټه مختلف ته نور دنیا خورو لګه نه چاله ګار سره اسلام مونږ کنه مونږ لګه زیات دا جسی باس نه نه دا ټیک خبر ده مونږ دغه تجربه ده دا اوس خلک دې کې شله کمای نه سوم دا چا اسلام مونږ چانه مونږ لګه دې کې دا تفوس وګوره لګه سپیټ وګوره لګه تامین سلام دا مونږ خلک دا دې شه په طبيعت نه برابر ښه دا سوم یې چې دنده او چې دا سترګو ده نظر ته فار لري خلک دا سلمان اوه دا سلمان هم کده دا چې سترګې نظر نه فار لري دا خو ما خلک وره ته دا کانې نه دي دا ډېرې خې دي دا چې ملا او دردونه دې ډېر پیدا کوي خو دا دې ته عجب وایي چې نه دا وایي چې دا غسی د کوه دې دا وایي شارک شارک دې درې ظالم وایي خلک انسانان خو دا دا وڑاکه اشاره دا کدا رکی ور کوټه نسل نه دا شار پر کوټه نسل نه دا شار کم خلک خون ها خوري دا ها رقم خلک درازي خوري ور ها ها دا ور کوټه شار دا ډېر ډېر مېرمنې ډېر مننه ډېر مننه ډېر مننه بس تا یو جهان مننه ډېر مېرمنې ډېر خوب سره دې تر زما سي ډېر غفشه ورکشه سلام علیکم.